No, no me quiero morir. Ya así no sé. Yo la guía de Girovar. ¿Qué chocan? عزیز اسا خویا کنا دبئی والے خلق تو خسویا کنا دبئی والے خلق تو خسویا کنا سعودی والے تا دبئی والے تا دبئی اس خان سے دے ورا اور جو بے مزائی اے تو سلا ارسی نہ ختم ختم خا اگر سبھی چبڑے پہ کرا والو سو تے پارس کو واسو اگر سبھی چبڑے ما بڑیا یا سر پہ کرا والا ہندو میں دب لگو رہا ہندو میں ویڈیو کوم لو بے فیس بک تر کوم کنا خلق تو دیواز تم دو بھائی کی چیز دادی زوانا تو مگر ویش رو خیلے دیو گوری دب لشا رہا دب لشا مشاہدہ دی دب لگو رکھ شا ریخی وی چی چی باٹے جو بیگا خوب کی رخالے میں چی پین جوڑا بوٹان چادار سپینو چی تو دیو کوئی چالے میں تو سلام اللہ مخصر گن کا مخصر گن کا کنا مختار گان کا بڑا پولا پولا کیسے پولا گورا لگونی پولا گورا کنے لگونی قسم دے ما تا نزاکات کور بو پکی راول کم دی عبداللہ دا درب جنہ راشا ویڈیو دینو کم درب جنہ دا خالکو تاستا ہو کر دوبائی تا سعودی تا دا پر کمڑا ہوں گورا دا لڑکونی کنے یار بھی نہیں بڑا لڑکونی ہوں گورا گورا کنے ورا کنه او خیره را ویډیو درو کوم چا تاسو ما چې جو هر ما جوړا و خدای چا وی چر واسته وره ده کنه وت باس ته باس دره وسړینه کا وسم دا عبد الله وګوره لګولې ما ته دا چا تا نو ویډیو کوم چا تاسو ما سترګې ما پټاوه سترګې ما پټاوه وګوره خو خو وګوره که چا ته صحیح خو یا نو باګې به ګوري کنه سپه کوي یا نه نه سپه کوي چې هغه واوري ته صحیح باقی تا پکے سوئے چھے سر تا یہ اللہ یا چاہے چھے کہا کانا بھی ویڈی کنوں گو رہا سیو گو رہا دا سے کہا کانا سوری کا مکہ اور سا دا یا سر چابڑے دے خواہ چابڑے دا یا سر چابڑے خو دا یا سر دکان خو پکے یا سر پکی کر دے نسار کم دے یا سر اگر نبا بے کھاو خواہ ارادہ تو مرتا آیاز نبا بکیو آیاز دا دانا می نا نا دا چاہتا ستو ما دا فیس بک کرکو چلا علا دیو گول جی دا پکے بلال موٹور رالو آلا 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 انوار پکے راوالای
دا بلال پر پکول دے دا پر اجے ڈم سوتے دے دو بسنگ دے خپا خو نہیں الا ہو تا موٹر راستہ نسیری تے مشے سے کڑے کو دے ابرا نسیری تے مشے سے کڑے کو دے کہ قسم نمبر خستہ کر دا کتا تے پتا دے مدار ماما دی بیٹا ولجی غرو برا پلے پک خلی تا وٹو اپنے لاوا ویر بھائی میں تے شام کر ولجی جو غرنا بك لو غنكم بك دري مرا ايمانيا لك ما سرور دتا سنين لا فوق ما شوي قام بالي دي دخل كان دي لا بطو خنا لا تشل كاف لا كان جوړاي ما پروي درشته ما ويش اي قسم ده گلجي من پالو خوڑو کډر تیز ده جو غرا راشا ویڈیو دنه کوم بخمال تاسو راشا راشا جوغر راشا الا الا سو يا راشا ديزك كينا الا راشا كنا لا دا تو شو خاندا او خاندا من پلي ويرك به خاندا دا راشا خاندا لغدي او خاندا لغدي جوغر دا بخمال تاسو خاندا خاندا سام سام كنا دا شا مي تصوير سين راضي سفر او خاندا لغدي تي وي تو جاستو شالا شابا شابا سام کنا تیز تیز ٹیٹ ٹیٹ اشو نہ پٹکا چیگو وا چیگو وا کھٹے اوخاندا اوخاندا یو شو یڈیا کنا نہ در شوی لے نہ در شوی کنا ما تا خف تا د کڑی دی دا نہ در شوی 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 کنا یڈیا نہ چھائی یڈیا نہ چھائی والا والا بھی کہہ رہا بول لا لا دین دے بس کہ انہیں سدیا ملا ڈیرا تو کیا تھا لا بلال بھی کہہ رہا بول بلال اللہ کون تب لوگ پورا انا ویڈیو کو تصویر تو نا ویڈیو دے رکھو فیس بک پر دا چا تا ستو ٹیٹ تو یہ نہ نہ سوار کو کر جو کنو کھلو دی گوٹھ پڑتا ولی بڑا بس تو دوبره چولی جو جو غار غری دوبره چولی دا خانجی موټر دی ښا دا وګوره به بل ته ګوري دا خراشا ای نمبر دی دا هغه ته ځی کنه بس ته خانجی ته وولی سناولا فلار نه دی پکې کو